trage un apeș pe model prin mână, Guri. Da, Sive, el e căsăr cu zia. Tu pe model prin mână, Guri, a rigi cu pladezi în achemi, rigi cu rira șaftă gunada. Nu scadi eu oarcă la hoană pe nazar guram. Ustadi, ne pișe și gâșcă. Da, Sive, el e că ne pișe, dar știa de. Nu scadi de darugoi. Ta خو لیلی گلا دی خو کتی سوک درو گوی واو آ د شیلګر بیل خو تی زی نو ستاری ما خو جینم سکلی ته پاسې نه پیسا هغه کوم یو ځنا ور دی چې هغه هم نه ته یو بچیم نه راوړي او نو استاد یې هغه دی کنا استاد یې تاسو نه سبق ویلی دی یلا احمد بچی ما خو بیا پوری ویلی دی ولي خان نسال كوزيا استاذي دوتك سبق طويلي لا غادي من طويلي ويم دايا توا ان بيجا تدا ترمخكي بديوال ولي قردي او نو ولي قدا خوالي نرى يوستا سوكو استاذي دوني نورجي شو؟ تالي ندرجي ريدا كان استاذي ترمخكي ترت داويلي شي تبز مكوالي قردي یلیکا جا غلی مکوے سبق وای سبق تی سبق وای نو تاسو رب پیسا بنگلا جیداد ارث بس سم ډیر وی استاد جدا سم را ډیر سبق وی لري تاسو خو یو شی کلی استاد جی پتا خو زمي خولی را غلی دی دا والی او کنه بچی د پردی جیب نه پیسې وشتل ډیر ګران کار دی دا سم استاد جی زما امه ودا ابو د جیب نه انس پسل سلو پیرو باسی استادی را سرگوت سنگ هارا پیز دیده بیام هلکسی او کنه بچی دا ډیر نقصانی سیز دی دا خلکو ته کینسر لگی او بیا خلک مړکیږي او کنه دا کت ما چونی هم په کینسر باندې مروا استادی هغه هم سیګریټ څکل ته پاشا لیکا دا را تو اج تاسو شروع نه یې استادی دولس او پلان دې سکال کای استاد هم دا کار کوي کنه ویلی کنی پیشا دادا تو وچا ټول نه زیاده نشه په سکی دا استاد په کتاب کې ها اغه سنگا استاد چې کتاب کولو کم نه مال هو براشي یلی کا یم دارا تو وچا تاسو سورو نه یې استاد درې او سکار کوي استاد یو ډاکټر دا بل انجنیر او استاد یو بل غل دی دا څه وی نو دا غل تاسو د کور نه نشاړې نو استاد هغه له کور نه چته او نور دوه واسه وزګار ناشتي استاد زه پاشه ویم کو پاشه ویم نو پیشه بچی ته خو پاشه وی استاد په غوډه بچو پتا بچی ما پهل کا او نو مې نو خلک خو ویتی زه پاشه ما نو ته ولې ویتی ما پهل کا استاد ما ته پلاړې چې پېښو اده د لکم او پاغم دیالو یلی کنه پیسا دا را تو وځي دا سدي استاد دا زم نه ګران دی لګي خورا تا سان کا کنا مړه دا د چرګو کولې نه راوځي چرګو دا کولې نه استاد خو یاده